اوزب اللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم ٹو نیو کی ایجوکیشن د نن درس پورتو کی سبق زمون شروع شوو شورت یام اور بقای دوام کا دربار او د نیم سن نی مولانا محمد حسین آزاد دی او سین فل حاصل د زمین سره انشاحت او قسم شروع کړی و د اگ حل کو کمچی د دنیا نن تلې دي یعنی وفات شوی دي او د دنیا کې دا یو نمونه ده شورات دی په فات شوی دي نو د غید لپاره د ذکر کولو چې دی خو به ني او, او بالغ کې وسی یو هټ میدان ني چې بالغ کې بینتها با هجوم نه ګڼل کېږي او بیا په دا میدان کې اور دي او دا غرته هر قسم مخلوق چې نه شته سب انسانان ختي شي او دا غني یو سور یو سوري له आवाज راوځي او دا اواز په دغه غنې کې خاص قسم خلقتي او اورېديشي دغین علاوه بل سكنشي اورېدي اوس په شنو ورغوري نو سوی پیج نمبر 35 باندې دوسری طرف چې نظر جا پړي ته ګډا هو کې څه خوبصورت عورتې هي او بہت سې لوګ انکه تماشای جمال مې موه راي هي نو بل طرف ته ګور امانو یو طرف ته دغه غردي خلک روان دي او بل طرف ته چیمیکال نظر اوور 100 نوم سنې پوچې ځینې ما چې ځا خپل خزي دي دی او ډېر خلک چره دا غو تماشه جمال یعنی خوبصورتي کا تماشا دا غو د کولوالي تماشه کین دا غو د کولوالي چره پږي مسروب دي ما هو ہونا یعنی مسروب ہونا عاشق ہونا کام جوړنا چلاغي ان کې دو مسروب پدي په پداخزو بنی عاشقان دي او خپل کارونه شته بریږي یا ورته پریو کال لباس پېني او د خوذ چي دي د پری مخته ګو ته مونخه خپيري وي چې د خپيري لباس هغه اوست دي مغلیبي و هي چرچا سنا لیکن د دې په باره کې هغه چرچا شهرت خبر نشي موږ وری دا چې درحقيقه نو پریه هي چې په حقیقت کې نه دغه خوذ چي خپيري دي نه نه پری ذات اورته دي اونو پریزاد اور د دې یعنی پری نسل کا پری کې اولاد چې د پری نسل نمني دیو د پری اولاد چې نه هغه هم نه ني نو دا شي دې کوي انمه غلط کوي عياشي هي کوي خود پسندي کوي بي پروايي هي نو دا دا مصنف چې کوم نه دا اصل کې خزې ني وي دا خو هغه خلک يادي چې کم خلک چې دې په دنیا کې مهنت کې خپل کار کوي نویدا سیزونه دی یا قسمه د خزو بشنی تشبيه ور کړی دی چې دا داسې دی د دا غفلت دی چې غفلت په انسان کې راځي او د خپل کارنه د رکاوی رکوارت پیدا کوي نشه آیاشی لاپرواہی بے پرواہی په دې کې راځي او د خپل کارنه د منکې کوئی خود پسندي خود پسندي چې غفلت کې راځي خود پسندي د تعریف دلی زراسی کامیابی ملنه پر یې سمجھنا کئ مې تو بوت اچھا جا رہا چې الیکشني کمیټه میلاوي شي نو ځان ته ډېر ځینګړت غټ کارې شینې د خپل پسندې ویل کی او دا سړی د کانارو گاوي او کومې به پروايي او څه شي نه به پروايي دا چې لا پروايي او به پروايي سړی د پله کارنه مناږي جب کوئی ہمت والا ترقی کے راستے میں سفر کرتا ہے وی کلچ ہمت او حوصله والا د ترقی پلار کی خپل سفر کوي د ترقی پلار رواني دوی ضرور ملتي نو داس زونه ضرور مېلوي غفلت عيشي خود پسندي او بے پروايي نو داس زونه ته پلار کی مېلوي اني مي پنس کر اهلي ترقی اپنے مقاصد سے محروم رہ جاتے نو په دې زونه کې دی ونخلي او اهلی ترقی د ترقی پلار شي کوم دې روان دي د خپل د مقاصد او د خپل مقصد لپاره دغینه محروم کیږي په دغه سونو کېون خلې ای به صاف معلوم ہوتا تا او دیو چې دم صفا صفا شي معلومې ده کې جولب ان جالي پرونکو طرف مایل هي چې کوم خلک شي د جالي پري دې طرف ته مایل دي دې طرف ته متوجی دي یعنی د جالي پري انداس تشویہ خبر کی یی ندای سجونه غفلت عیاشی خودپسندی او بے پروایی درتمایلې و هغه در چی اقوام مختلفه او اد های متفرقہ عمر های متفاوته رکتې نو هغه چی دغه اقوام مختلفه مختلف قومونو کې لو چې د مختلف قومونو خلک اد های متفرقہ او مختلف زمانو کې لوګ د مختلفو زمانو خلک عمرهای متفاوته هر عمر, عمر کې لوګ یعنی ځوان او بوړي د هر عمر ول خلک هغه ځوانان دي هغه بوډاګان دي مګر وایي هه جو حوصله کې چوټې نسوڅې څنګه جالي پرې تم توجه کیږي یعنی غفلت عیاشی خودبسندی او بے پروايي په گرازي نوبیا د خلک چي دي د هغه خلک دي جو حوصله کې چوټې نو بیا ددوها وسالې شي دغه خکتی او سلی وڑی او سلی کمزوري همت کې هټه همتی کمزوري بوزدلی هټه یعنی کمزور بوزتل همت چې دغه کمي او تبيت کې پست هي تبيت کې پس جوش جذبه کې کمي او جوش او جذبه چې دغه کمي نو دا مختلف خلک چې نوې کل چې دغه خجو تمایلي یعنی مطلب چې غفلت آیاشي خود پسندي او بي پرواي تمایل نو وېد دوه حوصله همت چي لري د خپل کار کول کا دا دا او خپل د مقصد او خپل د ترقې شري اغه داونو باید کې دوسری طرف دیکھا نومل طرف تشمیو کته داوس د خبرې الټره چې یو خود همت او د حوصله شري اغه کمزوري خلقتي او داوس هغه خلقتي چې وکه همت او حوصله شري غو چته دا غپري او دغه سيزون ته چيني اغه د توجه نو کې چې جو بلن حوصله چ هغه بولن هاوسه لري برچېني هغه هاوسه لکه چټیو نو تل بولن هاوسه لې شو صاحب همت نو دا همت وليدي الته همت کې هيټو دته علي طبيت ته او برچېني طبيت کې پستو نو دا داغې شري ولټه شو و هو انسه الګ هوګې نو دا خلق چې ګم دې دو داغونو جدا شو او غول کې غول شینای کی आवाज کی طرف بلندی کو پر متوجه وي راول کې راول گرو کې گرو او د ګروپن په شیکل کې د نیغران نشي کوم आवाज فوزي سوريلي خوندور आवाज نه نو دغه غرا بلندې ترته متوجه شو هغه طرف ته روانجو دس جسقدرې یي لوګ اگې ملته دي چې سمره د خلک مخې ته تله او چې قدره و आवाज قانون کو خوش عين معلومه ودي نو اقمري اق د اواز سره په وګونو باندې خلګي د خوش عين خوشګوار خوش دلپری مزه ایسا معلوم هواه کې بوه سي چيدا او برغزيدا اشخاص اس اراده سه اگې مړې کې بولندي کو پر چل جاي نو يمه داسي معلومه شو چې ډېر چيدا یعنی اچه برغزيدا یعنی منتخب مقبول اشخاص چې داسي خو او مقبول منتخب کړشي کسان په اراده سره بلندګو کامیابی کی شوټی د کامیابی د شوټی د سر چیرې چې د پاره کې دې ته وخېږي او ژر تر هو سکے او چې څنګه موشي پاشا کا اسنغمه آسمانی شکوته روحاني حاصل کړي چې نږدې لاړ شي او نغمه آسمانی یعنی سوريلي اروه आवाज د اسمان د طرفه چې کوم نغمه روانا ده کوم کله आवाज دي نو غوېن قوتي روحاني حاصل کی دا غینه هغه قوت چې دی هغه اصل کې کوم چې روح له تقویت چینه غوړکې روح ته سکون مینهوي چونه چې سب لوګ کچھ کچھ چیزه خپل سات لینې لګې نو بډې وو ځوانني څخل کو سسجن تیار ځان د پروا وسه کلی سفر کیږي نو په خوا په پیادل سفرونو دا غینه د پرميزان سره د لاري توګه سامان چیزونه د خوراک او شبل چې بیرغسته معلوم هوتا تا که گویا اګه کې راڅخه سامان لري او داسې معلومات درته د مخکي د لارې سامان اخلي اغه لپاره سامان چې دغه تیاری سامان به هر یکا الګا لګتا نو دا سامان چې د هر څه جدا جدا کیږي کسی کې په हात کې شمشیر برهانا عالم دي نو د چا په لاس کې شمشیر برهانا یعنی د کاشنا کولاوا دره عالم جنداوا یعنی د فوجيانو ایک کے ہاتھ میں نشان تھا او دسو پلا پلاسونو کی ڈنڈی جان، وی نو دا حکمرانانو کسی کے کی ہاتھو میں کاغذون کی اجزاء دی دا چا پلاسونو کی دا کاغذون ټوکړی وی یعنی دا اهل قلم خلق دی ادیبان او شاعران دی کسی کے کی بغل میں ایک کمپاس دی او دا چا طرح کی یو کمپاس بغل یعنی بازو کې نیشي کمپاس یعنی پرکار قطب نما کمپاس یعنی پرکار یا قطب نما کوئی پنسل لیلیتا کمپاس زمینی ناپنے کا علم رسمekin ناپ کوله اعلان زغه سم خلقو او چاسره پنسل لیوی یعنی دا علیبانو شاعرانی شاعرانو سرداغه پنسلی کوئی جهاز قطبنما اور دوربین سنبالیتا او چاسره جهاز قطبنما او دوربین یعنی سمت معلوم قطبنما سمت معلوم کرنے که لیه استعمال کیږي د سمه معلومولو لپاره قطب نمای استعمال او دوربین د لیدونکو په لیدل کې د لپاره استعمالي نو دا سیاحو سیر کوونکو خلکو بعضو کې سر پر تاجي شاهي دراتا دراتا یعنی راکا او د باز په سر باندې باچي تاج یعنی دا بچانو بعضو کې تن پر لباسي جنگي اراسته او د باجي په بدن باندې جنگي لباسو یعنی دا جنجو خلکو غرض کې علمي ریازي او جری ثقيل کوي الانه دا غرض دا چې علمي ریازي د میتس او د جری ثقيل د ماشينانو داسي الا داسي پرزي نيوي چې اوس وخت کام نه آراو چې مني وخت هغه په کار باندې نه azi اس حالت مې وینم تاو مجھے وچھ بدی حالت کې انما کې یو فرشتہ رحمت میرے دانې هاک کی طرف کړه ہے چې یو فرشتہ رحمت تا چې زما خلاص ته ولاړ ده او مجھے به اس بلندی کا شاک دے کر کہتا ہے او مام دی بلندی ندیم د کامیابی د چټی شایق یعنی شوقین غماینی او ما توي کې هي سرګرمي او گرم جوشي تمهارې हमे نہایت پسند هي چدغ سرگرمی یعنی mehnat garamjushi zokh wa shauq استاذ موږ ډیر زیات وخت دی اسنه یي به صلاح دي که ایک نقاب مو پر ډالو ندیم مراد دداله چې د دو د کم تمثيلي او خیالي مزامین دي نو په دغه کې د یو لوی ادیب تیر شوی رندیم په دغه گروپ کې شامل دي نو هغه احمد الله سلام مشوره راکړه را چې یو نقاب یعنی پرده هغه په مخ باندې واچو ممنه به تام ملتامیل کی تامل به تام الفورا ما فورن دغه تامیل کاغه می پورا کړه د خبره بعد اس کې گروه مزکور فرقې فرقې می تقسیم شو میرست دینه کم ذکر کړي شوی فرقی چې وی هر چا سره خپل خپل سامان نو هغه تقسیم شو په فرقو کې تقسیم شو په دلو کې دوه تقسیم شو کوم مزکورا پر راستو کا کچ مان نه تا او ذکر کړي شوی چې کم غره دی کمچې بودی میدان کې نوې د دې د لارو شمار نوې د دې بې شمار لارې چې غته لوي سابنه اکی اکی راغ پخړلی او هر یو ګروپ چې خپل خپل لاروونی وا او خپل خپل لارو باندې راوځي